پښتو سرور کوي موسن دا وړ دې ژوندۍ وي موسن دا وړ دې ژوندۍ وي لاروبار لاروبار تمیستوس تازی کای دا ټلې دلې په یادی مقصد غونډه د مهم مقصد ادا غدا تمیستوس ملګرای امیشتو سوریر د پښتونخوا وطن یو ډیر مبارز یو ډیر پیاوړی ځوان یو ډیر پیاوړی مشر اته سره د جنوبي وزیرستان امنه نن د کراچۍ په زندان شه پرتا وازی کای اته جرم سره ملګری علي وزیر سم بچواو نه کرپشن نه کړای علي وزیر د جنرال کیانی ونه زونتا جزیره نه دی کړیه علی وزیر د کمر بجوا غونډه ټوله کابینه ټوله کابینه به دی نه دوله جلیه بلکې د ټوله کابینه د وطن په نام د وطن په غیرت باندې شهید شوی دو اته چورم بل نشتا اته وهتا یو قصور ته چې په دا وطن باندې نام کړای دا په دا وطن باندې غیرت کړای دا چې په دا وطن یې غیرت کړای دا چې په دا وطن یې نام کړای دا نو دا د وړه په پښتنه د جنوبي وزیرستان په پښتنه ولارو بار ټولې پښتنه باندې دا فرض ده چې د دې د رهایې د پرامیش دوز نن خالي ټول ته احتجاج ونه کی ولارو بار ټول افغان وطن سي احتجاج وکي او ترې وخت پر خپل احتجاج جاری ستي چې تاسو پر پاکستان ریاست او د لاتین امریکا په دامه مجبور کړی نه چې علي وزیر رها کو علی وزیر امنه دا د کچره د خپل امنه تی وی د آسایشه نه फायदा وختلای نو ته به تمره مال تولات کټلای وای د به تمره پیسې کټلای وای چې نه ته او د دې ټوله کابلې او د دې ارتلین کې دوه درې نه سره د پاره کافی وا هو ارزمورات هغه ټول وزارتینا اغه ټولې کې څه چې د پاکستان د ریاست طرف نه وخت په وخت د غفر مشته شوی وو اغه ټول یو طرف ته د تریلې دي د کوم ننګ به رخصتای دا د کوم غیرت به رخصتای دا یو لاوس به د کوم سره کړای وو چې د تن یو هر یو پلیټ فارم مشته ملوي شي که د پاکستان د اسمبلی فلور وی که د سرا سرا د پاکستان یو بل اداره وی که د تن یو هر یو اداروی هر یو پلیټ فارم وی میش به د خپل قوم مقدمه شپو نرا شپو غیرات سره ان شاء الله دا د قوم مقدمه میش دنیو ته پیش کوي او د خدای په فضل سره ملګری میش د خپل قوم سره کیم لاوس کړای میش د خپل قوم سره کیم وعده کړی و د خدای په فضل سره د خپل واسط مطابق میش کوشش کړای دا علي وزیر کوشش کړای دا چې تر نن ورځې پر میش پاشه سر خروشی و خپل و دامه چې کیمه د کوم سره کړی و غو دامه شرطه ورسوي د پاکستان فوج د پاکستان نه درې د به چې په ټول وطن شه پرشنی نه کړل د به چې دازي کای تر هغه ورو وصل د به چې دازي کای په دم نیر وصل د به چې دازي کای القاعده ورو وصل د به چې دازي کای ازبک تاجک ورو وصل د نیو ته به داویل چې دا ته شتګردای شه د لوکل خلک ملوستا دا مځای په شه ملوستي دات من ځای په شمولاويستي داوت من خیل په شمولاويستي دا د خیبر شنواریا پر دې په شمولاويستي وملګری کن یو به دا خبره ورته سمولا نن دې غورځنګ د برکاتا ټول اتل یو دا ویای چې د پاکستان فوج په دشت کارته شمولاويسته دو د ټول د نیو د رېدا خبره کو کایمنس انټرنیشنل دروخله کومن رائټس واچ دروخله او ایز د سیور د مختا دی امریکای د سټیټ ډیپارټمنټ د هیومن رائټس کمیټې چې کوم ریپورت یې شو شوای دا په ریپورت شاته دا خبره راغلی ده چې د پاکستان فوج او د دې ادارې دا په اکسترا جوډیشل کیلینګ سره ملوثي د پښتون اورنګ غورځنګ چې کومه مبارزه ده دا دروسته ده او دا د سردار عارف وزیر او دا د ارمان لونی شهادتینه چې کوم شوې دي دا څه کې شوې دي
چې دای د خپل حق ته پر خبره کړه، دای د خپل وطن ته پر خبره کړه، دای د خپل افغانیت ته پر خبره کړه، دای د ترهګرۍ خلاف خبره کړه، او دای د هغه سمراجي سوچ خلاف خپل مبارزه کړه چې ما چې د 13-15 کاله نه ریاست او دا خوره باندې مصالحه کړې ده. د میشتو څو ډېر پیاوړی ملګری چې هغه یقینا چې د ریاست د پالیسۍ او د ریاست د جبر داسې مقابله وکړه چې په دا موجوده سیاسي تاریخ شه د هغې میشته بل مثال نه ملاویږي. زه د حنیف پښتین ذکر کوم چې حنیف پښتین د تېرې 200 کاله نه دی د بانی په جیل شه، او یې مه پوښال شه، په دا غورځنګ شه، او په دا تاریخ په دا تحریک شه. په غونډې نه زیات جیل حنیف پښتین تر کړی ده، خو دا نه مخته سادر عارف سعید تر کړی و. خو ملګري یې سره به سره نېره ملګري دي. یوسف علي د میش د برطانیې د پی ټی ایم ملګری ده. دغه شی پروفیسر اسماعیل او د پوکر والا چکیم به بنیاد کې سینه جوړ کړل. هغه یا مو په خیال کسلس کې ډېر شرم وای پر ریاست شه. دغه شی د اویس عبدال او نېره ډېر ملګري چکیم دي په زندنۍ شه دي. میش ادې سټیټ د وساتت سره د پاکستان ریاست نه یو وار بیا دا مطالبه کی چې دا نرای نرای ټریلر میش کله کله چلوي دتا. دا د جنی خیل ټریلر چې ول چلې دو دا تو یا پیرا فلم نه دا کتلای. پیرا فلم به انشاءالله پیرا فلم به د خدای په فضل سره چې کله دا رشوت تیر شي لشکي حالات سره ټیک شي د موسم با به هغه نه بعد ته هغه پیرا فلم کسه چې دا مارچ اسلام آباد ته راته دی راوځي. دا د جنی خیل ول هم اسې لشکي خالی جلک ته توشالو ا دې سټیج دا د پاکستان عدلیات ادم دی. د پاکستان د عدلیې تاریخ سړی شنه ده پته شوای. دا د مولوی تمیز الدین د کیس سره وغلا هغه نه بعد د ضیاء الحق مارشل لا کا وخت سي یا د پرویز مشرف مارشل لا وخت سي هر مارشل ته د دوام مرکړه یا په هر مارشل لا باندې د ښه فالګ ورېدو. او می صاحبای چې دا په حس کې می جو تر تک شي دي د موجوده د پاکستان د عدلیې ته خبره کی چې دا عدلیا دا د وریاست د دیس دین کې د شهرونو اخري امید میش په دا خبر سره خلوص ته چې دا یو غلام ریاست ته په شهر ای وای درا په شهر ای وای درا د ملکونه د خپل غلامونو خلاف استعمالوي. میش په دا ریاست چې غلامون کړی خو بیا یې میش دی تداوی ای چې دا عدلیا د اخري امید کدی د ولستو د قوم او د وطن د خلک ا دې عدلینا اخري د امید څخه به د خلک چې خوښم وي د دوی درې ټکی به پوه وردو شو وکم چې دا ټول پاکستان په خبر شي. مثال دا د پاکستان فوج د کای یا د آی اف سی چې کومه داسې یہاں پر چند دن پہلے وانا میں آئی جی ایف سی نے احمد زائی وزیر قبیلے کا ایک جرگا بلایا اور انہیں یہ انسٹرکشن دی، مطالبہ نہیں انہیں یہ انسٹرکشن دی کہ آپ لوگ علاقے اور اس پورے ریجن کا امن طالبان کے حوالے کریں اور آج کے بعد یہاں پر امن و امان قائم رکھنا یہ طالبان کی ریسپانسیبلٹی ہوگی. یہی مطالبہ کیا تھا نا، دغا خبر ہے تکڑی ہوا. میں اس سٹیج سے پوری دنیا سے ایک سوال پوچھتا ہوں، یہ دنیا کے کس مہذب معاشرے میں اس طرح کے عمل ہوتے ہیں؟ پوری دنیا کو یہ لوگ یہ بتانے پر سارے اپنے ریسورسز استعمال کرتے ہیں کہ ہم نے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی ہے اور ہم نے اتنی قربانیاں دی ہیں، ہمارے اتنے وسائل ضائع ہوئے ہیں. یہ ادارے جو تنخواہیں لیتے ہیں یہ پولیس اگر خود نہیں کر سکتے، وہ جو ہمیں پتہ ہے یہاں پر بار بار اس بات پر تفصیل بحث بھی ہوئی ہے کہ پاکستانی فوج ایف سی یا جتنے بھی ادارے ہیں یہ یہاں پر امن قائم کرنے نہیں، یہاں پر کاروبار قائم کرنے آئے ہیں. یہ آپ کو یہاں پر اپنے جنگی اقتصاد کو دوام دینے کے لیے یہاں پر آئے ہیں. تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں اس سٹیج سے کہ آپ لوگ مہربانی کر کے یہاں سے چلے جائیں اور یہ سارے اختیار پولیس کے حوالے کریں. یہاں پر جو بھی معاہدہ ہوگا، یہاں پر جو بھی معاہدہ ہوگا آپ نے وزیرستان کے مینڈیٹ کو اعتماد میں لینا ہوگا. یہ جو وزیرستان کا مینڈیٹ آج اس پنڈال میں جمع ہوا ہے،
ان کو اعتماد ملیے بغیر یہاں پر نہ فوج، نہ ایس سی، نہ پولیس، نہ ڈی سی، نہ کمشنر، نہ وزیر اعلیٰ، نہ وزیر اعظم، نہ آرمی چیف، کوئی بھی کس طرح کا فیصلہ نہیں کر سکتا۔ یہاں پر اگر کوئی فیصلہ ہوگا تو یہ وزیرستان کی جو مینڈیٹ یہاں پر جمع ہوئی ہے فیصلہ یہ کریں گے، یا وہ جو وزیرستان کا مینڈیٹ کراچی کے جیل خانے میں قید ہے اس کو اعتماد میں لیے بغیر، یہاں پر کسی قسم کا کوئی فیصلہ نہیں ہوگا۔ ڈاکٹرولا کے ساتھ دیگے جنگ طرف تر ہونا تو ڈاکٹرولا منصوبے ایگے جنگ دے پر دی چکیم نے تیرے پنز سال ویش کولے نا پا افغانستان شراؤن دا او دا نوی منصوبے ہے دیگے دے پر دی چی دا ٹول ریجن دی یور بیا دے افغانستان دے جنگ دے پر استعمال کو پلا ورز مو پو الجزیرہ شیو ارٹیکل یا پودا لکھ رہی دا چی حیث کس ما یو قوات یا کا امریکہ دو کا دے پاکستان فوج دا کا بل سکتی کا ایران دے کا بل سکتا تا کا سعودی دو دا سوچ تا دے ذہن دو بسی چی میش میں دے تاوشدود پولیار دے افغانستان ریاست پر نکبزہ ہوتی دا دلارو برچول افغان وطن بدا دے ادے پر مانس شخان جوڑی جی و ادے خلاف پر مزاحمت کو ادے پلیٹ فارم نا دے افغانستان دے رئیس جمہور اشرف غنی صاحب تو شو صحت دے پورا دا او غوڑی او دا او دا ڈٹ گرنا ٹول افغان قوم تا ورکر چکیم فیصلہ کیم فیصلہ دے افغان قوم نوی خواشا او پا کیم فیصلہ شے دے افغان قوم دے ٹول افغانستان للارو پر ٹول افغان وطن مرضی نوی شاملہ دے دنیو یو کواتی آغا فیصلہ پتوس پر ندشی مسلط کولائی دا غرزان بین سلطو دے سر سانگ پر سانگ بلوڑ دی زم دا بڑھرے دے پاکستان فوج و دا ایف سی و دا وکار دا دے گاٹے واٹے دے پر استعمالوی آغا یو چمن مادر پوتے وزن آغا ونی ولو ہمیج وا خبرہ بتا کی چی دای دا خپلا کبلا درستا کو آخری ورطا بیائی چی دای دا خپلا کبلا درستا کو کچر خپلا کبلا ندرستا ولا بے دا انشاءاللہ زا دے خپل وڑا جسے نا ملگری دی ادھے تا سدا خوز کن چی دا لانگ مارچ او دا جلسا دا دا ارتین کے اور بیا پوتے جو رن پولی کا بنکشیش دی چی دا جلسا ارتین کے اور بیا میش پوتے جو رن پولی کا بنکشیش دی چی چی بیغ نباد ہمیش دائی کسی دائی سرنگ دائی دا دے ڈورن پولی کا بندے دائی دا خلق تنگوی تحریکی شے پچاس دو چی میش اخپلے سینے شے ستری کی پوتے تحریکی شے پچاس دو چی میش اخپل آئی جا دے اخپل وریر سارا دے اخپل عزیز سارا چی جائی سی پوتے تحریکی شے پچاس دو چی میش دے کینے و دے بغض و دے ذاتی مفاد نشار ہوندو خلی زکا چی دا کینہ و بغض و دا حسد سچے و سرابی بے یوں تحریکہ نشی چلے جائے رہا کرو رہا کرو لرو بر لرو بر لرو بر لرو بر